بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بطور الراكب من فايل ايريت فيو كلاود او ارين داخل في الجيل بان غيري نانا جيدا من كم تابق دي اغاني تحقيق من يعني في ايبك كي جي كلا من كار كون اسفلي لين جتاس قيلو كي جيدا من سرا دي كما فراتو كي جرا دي داخل كي جيدا من سرا شاشا دي داخل من سرا حايدا وزاو په کوم دوران کې زموږ سره شو کیږي چې کله موږ یو تصویر راواخلو او دلته کیږو دا کوم مینیو چې دا د کلر ایڈجسٹمنٹ والا دا به زموږ سره شي شي دا به زموږ سره یو کیږي نه ویزیبل شي یا برا سره شو کیږي لکه مثلا نو سره سره ډیټا موجود دا تصویر چې دی لا مارا وړه دی د دې کې موږ د شي شي ته ایڈجسٹمنٹ وو نو ورشي چې موږ تاسو ته پتہ لگی چې کوم کار کول د غواړم په دې باندې شاهکار مې تا لږ صحیح کاری بیا به لاړ شي په دې مو ټول باندې به پلی کړي بیا به لاړ شي افیکټ په افیکټ کې به لاړ شي کلر ایڈجسٹمنٹ تو زه دې لګین چې خیال وکړي زموږ سره شي دا څومره پراپرټیز وو هغه ټول دې زموږ سره شي شي هغه را سره ویزیبل شو ویزیبل شو ولنه چې دې نه هغه زموږ سره لیول ایکویلایزیشن ده په دې چې څنګه تاسو کلی کو په لکه مثلا ته یو چیرې زه په یو دې تصویر کې برایټنس را وستل غواړم یا په دې ډارکنس را وستل غواړم دا شې دې لګین دې طرف ته کې او څنګه په دې لاګ باندې کلی کو نه اتوماتیکلی باندې تاسو سره هغه شیپ کې باندې سره چینجز یو قسمه د تاسو مخکې دې دې کې خبر کوم چې کله زه دا مې دې دې کوم یو دې تبل دې یو دې نه بل دې تم کوم نو کلی کې برایټنس زما سره راځي خو چم دې ورته سکینواله په کې څه سم نه راځي او کو زه چرته دا او دې زګن نه دې زګن کا کوم او دا دې طرف راوالم مو کلی کې ورواله راځي ګورو ته څه زمو سره بچې کې دا کوم ایمیج دې دا ایمیج به زمو سره ټایم ټو ټایم څنګه دې دا ورا سره او بلیک نس پر کرا دی بل دے زمان سر اس گاما ایڈجسمنٹ دا او اگر بلکل شاعت دارا روان دا با گاما ایڈجسمنٹ کیو دا ویڈا تری سیٹ کو دا بچی شے کو تیل سیل کو دے ایفیکٹ آف ایفیکٹ کی دے بل زمان سر لوکل ایکویلائزیشن دا بلکل ان دا غشان تا دے شکل میں شیر بدی کی زیر لکھ چین دا را وقت مغارم تا سو دے بان نکلی کو سو گرستا سر بدی پام تلاش میں لکھ نو دے کر پر آوالے ان چې څنګه تاسو دې لا مومنت پر کاوي نو هغه موږ چې دې وستا سره دې دې کوم شیب دې هغه وستا سره چې شیب دې هغه سره چې ان کې یعنی دا زموږ سره شې شې شو دا زموږ سره هغه ایکویلایزیشن دې بل دې زموږ سره په دې کې تون کارو سو دې چې څنګه تاسو دې کو کې نو دې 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 چې کله کې زموږ سره دې کوم کلو رو بلا سکین لاین ته دې دې نه تاسو ته دې دا زبره به مده دې پر زمون سره بار مې بوتو په دې لاګ باندې مې کلیک کړو نو ما خپل سکینواله کې پیدا شو یا مې خبره بوتو په سکینواله کې پیدا شو خبره مې بوتو په څنګه چې موږ په فوټوشاپ کې کار کوو پر ورځ دا زمون سره چې څه څه سم لا رنګ دې هاي مدام پرې ان برایټنس په کې ډېر څه واټو ستې تر سره راوالي نو دې طرف لا بیا چې کې دا یو قسم د پدې کې هغه ورواله چې دغه هغه څه دا کیږي دا زموږ سره څه شي شو کارو سټایل بل زموږ سره دا دی لکه مثلا دې باندې خپل کوتي نور زموږ سره به شي چې یې هغه دې وی سره چې خپل بیلنس ته هغه بیلنس ته دې لګو نه یو قسم لا ټچ کول ورته نور بیلنس دې فنل تلاشا او دې چې دا خپل اوریجنل حالات تلاشي دغه نه علاوه بل زموږ سره په کلر کې برائٹنس کنٹراسٹ انٹینسٹی کدی چې څنګه تاسو کلیک وکړئ اوس ګوره په دې نه ته برائٹنس پیدا کول غواړي راشه په دې دیوان باندې کلیک وکړه خو زه نه وته تاسو دا کله چې دې یو ځل بل دې تاسو چې څنګه مو کوي هغه مو کې دې باغ تاسو سره چې دې دې یو ځل بل دې چې څنګه به تقریبا ریسیټ باندې کلیک وکړئ بیا کبا غوړ حالات ته چې شي نه واپس بل دې زموږ سره افیکٹ کی کلر بیلنس کلر بیلنس ہم بالکل دا مکانے سے سنگو ورا دا جمع سر شیشے دے اور کلر بیلنس دے اس کے وچ ردا میڈین کا طرف تلاشی اس کے وچ یلو نس کی پیدا شی جڑوا دے دا دی طرف تا بول دا یعنی دا ڈیپینڈ پتا بانا کئی چھتا
د یو تصویر چې کوم سټایل دی هغه ته په کوم رنګ کې جوړول غواړې هغه رنګ ته هغه ته یو قسم نه کنورټ کولی شي. بهتر شي چې بیا بېرته به هغه ریئل حالت ته لاړ شي. بل دی زموږ سره افیکټو او په افیکټ کې بل دی زموږ سره ګاما. نو که ګاما دوه وخته تاسو ته مو چې په هغه بل دی چې زموږ سره ښکاري زه باندې کلیک وکړو بیا دې ته راشه زموږ سره څه شی شو هغه ګاما شوه. یعنې دې جګړې کې تاسو ما په دې یوټیلایزیشن ښکاري یوټیلایزیشن کې نه بلکې په دې فون کارو چې کمونه په دې کې دي ځینې چې لیکلی شو یا زموږ سره شیشې کې مو ګاما ته یا بل یو دغه ته مونږ یو قسم لا کنورټ کولی شو. بل چې دی نو هغه زموږ سره په دې کې دی های سچویشن لایفنس لکه مثلا په یوې شېره زه په دې کې چینجز راوستل غواړم په دې باندې کلیک وکړي پوره خیال کوي نو زموږ سره دا کلر څه شی کېږي هغه راسره چینجیره ماسک د شروعاله کې راوستل غواړي دا دې ځکه لګېږي ځي تاسو نو د شروعاله وخت سره یعنی چې کوم قسم کلر تاسو ورکول غواړئ یل نسبه کې پیدا کول غواړئ نو تاسو سره به څه کېږي دا دي ځکه چې هغه شپږ کلر دي ریډ یلو گرین سیان بلو میجنٹا او گری سیکل اوس دینه به زموږ سره شی کېږي دا به زموږ سره څه څه مساله کېږي. نو دا زموږ سره څه شی شو دا زموږ سره هغه های سچوریشن یې کړو بیا افیکټ اف افیکټ چې کېږي نو زموږ سره بندې سلیکټیو کلر او سیمپل کرم او ریپلیس کلر خدا تاسو ریپلیس کوئ ام ریپلیس کولی شئ لکه اوس کېږي چې های سچوریشن ما دې باندې کلیک وکړه به ټوټې د ساس را دې کلر ته راشي لایټ نه سیو د سیتا چې کوم پام ته ته هغه کنورټ کول غواړي هغه پام ته دا یو قسم دا کنورټ کیږي. دا زموږ سره هغه کلر اډجسټمنټ دی دا بالکل زموږ سره څه شی شو هغه د ریسایکل طرف ته لاړې یعنې ساده ښه زموږ سره بالکل انفون ډېر بیرته بیرته به واپس شي زموږ سره. بل دی زموږ سره ترانسفارم ترانسفارم کې به زموږ سره مختلف اپشن دي لکه مثلا په دې باندې ما کلیک وکړو او بیا ما دې باندې کلیک وکړو خپل کوي چې کله زه دې باندې کلیک وکړم نو ما سره په دې باندې چینج دی یو روپې په دې باندې کلیک وکړو په دې اډ باندې کلیک وکړو په دې ایون باندې کلیک وکړو نو چې تاسو کوم حالات ته هغه چینج کول غواړئ دې باندې ترانسفارم نه کولای شئ په انورټ کولای شئ په واړه ګوټ دې سره شته انورټ دے افیکٹ اور بندے زمین سر پوستی رائز پوستی رائز ہیں پتہ ہو رہے ہیں کہ جو باندھا کلو کو سن اور اتاس تبا اگر چین اس کی دیا اور اتاس کی اپنی سن مگر باندھا راگی اور جو بندے زمین سر ارکس میڈیا اس ارکس میڈیا زمین سر دار اس سوئے چیر زیون لدین اگر چاپی رہا تو یو لائن چې دی نو هغه چې زه راټول غواړم تاسو مثلا دې چې ما را سلیکټ کړو بیا مې دا واخیستو او د دې نه مې بل چاپېره څه شل وکړو یو لائن دې ما داسې تاو کړو چې څنګه ما لائن تاو کړو نو ګوره په دې لیدو چې زما سره مختلف قسم چې کوم سټایلونه دې هغه راواوښتل لکه اوس مثلا دې راته دا سټایل مې ورته ولې دې دې مې تاسو هغه رنگ مرضی رنگ کم بارڈر کے ساتھ سے بندہ انہوں نے دینا مقیمہ اب آرڈر میں بنتا اب آرڈر کے ساتھ سے ڈالتا سکتا بندہ انہوں نے سارے دانا علاوہ بل کی لئے ناغذ میں فرشی کے لئے اور لینز سارے بل کی لئے ایفکٹ اور ایفکٹ کے لئے میں انہوں نے ارکس میڈیا میں نے ارکس میڈیا کے لئے میں سبدا مختلف قسم کے قسم درازی دا قسم تاسو لا دې کولای شئ په دې کې مختلف قسم کې کار کولای شئ لکه څنګه چې دا بارډر چینج دی یا په نو څه چینج دی راوستل غواړي یعنې هغه دې په تاسو باندې چې څنګه تاسو کولای شئ هغه څه کولای شئ. بل دې زموږ سره لینز
مختلفين بانا شيء تسمى مختلفين كيف مختلفين يعني مختلفين تسمى كمنس لي ما غير تعالى ما تكلي لي مثلا يوم كيرا دا مغنفاي ولا شيء أو مغنفاي ولا تابي لازم مدار أو كتو أتبي لازم يعني يرادي كتشوف ما بالله يلا عندي مغنفاي لا أبي بان ما لكني كل كتشوف لا تابي أبي بان ما لكني كل كتشوف أبي لازم تراشة perfecta o perfect que la sa lenta o palenta que ya la sa to magnify ta o la chiche ta yo dicen la patan que tiene un da fly ta bueno si se ngata fly tu gora hasta sa chiche ta magnify tu tu me chera da ito ga takta wala wala adi frozen ba na clip o ta da chiche ta fly ta da basta sa tiene un ta chiche si ta chi gora ga pakhal je ba na pa ta tiene un kila ta chiche ta frozen ba فوزن دکلیکو افلای دیت نانو آغا چه کم زیغا سم اکلی وغا تو نوشه تو اسپار تو بنتا یو کسیم دا کاتی باشا کل کسی شیفو راله دیا دا دانه الاوا تلازو دا سای جیلد غرکم بی افکت تا افکت تو دمون سرا لینزو او پا دیگه زو وطلان چیرا زما سرا دا فش آیشی دمون سرا دیارا شدلتا ویلین چې کوم ځای سلیکټ کړه سلیکټ کړه دا چې څه ته اپلای کړه او بیا فوزن او بیا اپلای ګورو دام ته دې د دې چې کوم نه دا هغه څه چې شو په دې کې ته دې چې کوم نه جوړا شو دا د هغه نه علاوه بل دې زمون سره ایک پرسپیکټیو دا په دې د دې کور ودا کار کوي ان شاء الله تاسو په خوښ پرسپیکټیو کې کوم مسله ونه تاسو زمونه په ټول کې ان شاء الله موږ به تاسو سره نو نه یوازې لپاره دا کار کوي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ